السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خانی ما دا وخت د امریکا ورجینیا ریاست ته او د لاندې کلی چې تاسو وینئ دا روینوک ټاون دی یا کلی دی او کاونټي دی یا ضلع ده زه به دا ووایم روینوک هسې هم خو یو ضلع ده او بیا پکې مختلف کلی دي خو مشهور د سره پاره زه تاسو ته ښیم مشهور د دې خلکو دپاره نه دلته زیاتره خلک چې کم دی نو سپین پوستي دي مشهور د دې ستوري دپاره دی دا ستوري چې کم دی نو دا د ویل کېږي چې په ټوله دنیا کې دویم نمبر لوی ستوري دی چې روینوک سټار ورته ویل کېږي ستوري ورته ویل کېږي دلته خلک اکثر ماښام کې راځي خو زه په دې لاره تېرېدم هره روان وم د نارت کیرالاین نه شمالي کیرالاین نه روان وم نو ما راشي تاسو ته یې وښیم د روینوک سټار دا چې کم دی نو په کال 1950 کې جوړ کړی شوی دی دا په دنیا کې دویم لوی ستوري دی چې د انسان لخوا جوړ کړی شوی دی د ویل کېږي چې د هایټ چې کم دی نو یا اوچتوالی چې کم دی دا سل فوټه دی سل فوټه او دې وخت کې زه ډېر په اوچته ځای باندې یم څنګه چې تاسو په ویډیو کې وکتل او دا ویل کېږي چې اته هایټ چې کم دی نو اب سټیل د دې سټیل چې کم هایټ دی نو دا ویل کېږي یا اوچتوالی دی نو دا سل فوټه دی بیا چې کم دی نو د ستوري چې کم اوچتوالی دی نو هغه اته اتیا اته اتیا فوټه دی سره پاسه مطلب اته اتیا اته اتیا نیم فوټه دی او ویټ چې کم دی د ستوري چې کم دی نو 10,000 پاونډ دی او د دې چې کم دی نو سټیل سټرکچر دی او 8,000 پاونډ دی نو دا وینې خلکو ته راځي دي د دې ته راشي او دلته نه بیا چې کم دی نو دغه دوربین لګېدلی دغه دوربین کې خلک ګوري کنه او غر دی بیسیکلی ځنګل دی او سره خوا کې چې کم دی نو مختلف کلي دي خو زیاتره خلک سپین پوستي دي سپین پوستي دي او مطلب دا دی چې سپین خلک پکې زیات دي لاندې ټاون ته وګوره بالکل مونږه لپاره راغلي تاسو یې وینئ خلک راغلي خپل نمونه هم لیکلي لیکسي راغلی وه دلته کې د نمونه لیکلي دي ځان له دستخطونه یې کړي دي چې مونږ دلته راغلي خپلې نښې نشانې یې پرېښې دي او مونږه دا دی اوس رالو دلته کې نو ډېر مشهور ځای دی او ما غوښتل نور تاسو په ګوګل کې کتی شي روینوک سپیلنګ دی آر او اے این او کے ای کنه ما نه پکې سارا باندې بند شو څه ته وکړم ماونټین اب د روینوک ویلی دا ولته تاسو زازه خېما دا خو ورته خو چې دا ماسی لګه خوښ دا لاندې چې ویل کیږي دا وی شي تاسو او دا چې کوم ماونټین دی یا کوم غرونه دی مل ماونټینز پارک ته الیویشن چې کوم دی نو یو چتواله یو زر شپک سو نه درینوی پرووایډز او دا وی چې تاسو ته کوم دی نو دا ټول ویو یا دا ټول لوک یا تاسو ته فیګور تاسو ته بد افکاری اند په ځنګل لې چې نه 500 روپے پرې وتی چې راوي خپل دغه ځای اوچتوالی د تاسو مختلف ځایونه اوچتوالی ښیي نو په خپل ځان د دا کمرا زوم ان کې او سټیورټ ناپ او بیا چې کوم دی ډسټنس دا چې کوم دی 6.2 مایل مختلف چې کوم دی تاسو ښیي نو سکال اندرو اورلو دا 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 چې کوم دی نو دلته خلکو ته سي ډیډیکیټ کیږي یا دغه خلکو په نوم کیږي دا دی ام کارل اندرو اورلو ته تاسو دا چې پکې زه په زیدي غلاندې پولوم دی په دغه باندې موږ راتیر وته او لاندې په تاسو ته هاي وې مختاري ورګه زوم ان کوم او داسې اوچتوالی چې کوم دی نو زه کالام ته تللی وم او په کالام کې داسې اوچت شی او هغې ته زه ختې وم خو چې ما لاندې وکتلم ګور تاسو ته ماحول صفا ښکاري دلته کې کنه دې غرونو ته وګوره جمع دی یخنی شوی دی نو مطلب دا دی چې ونو پاڼې غورځولي هر څه پریانی پریانی ښکاري خو هلته چې تللی وم په ګرمۍ کې تللی وم کالام ته چې د بهر نه مې وکتل تشې خورې دوړې ښکارې دی او دا تاسو ته وګوره دلته کې به نه تاسو خور ووینئ نه به دوړه ووینئ او دا خلک به وینئ ګوره ستوري له تصویر وباسي اوسه مخامخ داسې وګورئ ماسی لګیا دا غو سره بار خطر غوې دی دا خلکو کتابونو کې ول ولي بیا دل ترازی او د دې ځکه کې مطلب دا دی چې بیا سره تصویرانه او ویډیو غانې وباسي ویډیو غانې جوړي او فکر ټی دی پون ستنم لګی دی مخه بار کتا سو غره وریزي روانې دی چې خال خال وریزي دی چې په زیو دغه تاسو ته بخکار شي وکړي دی کینه وریزي روانې بلکې دې طرفه به تاسو ته صحیح ښکار شي دا وریزي اوس به مې چې وریز ماسی وریز ماسی روانه را دغه وریز دی غال غال سره بم تاسو به زما دا وکړه بلو سټار میموریال دي چې بلو ریج پارک وې دا په بلو ریج پارک وې باندې تاسو ته بلو ریج مطلب چې هغه تاسو لاندې ګوره های وې دا ټول غرونه تاسو ته ودي ودي ښکاری لکه اسمان په شان ته راځي چې په دې های وې کوس کم دې خو چې لړ شنور هم په زیړی باندې دلته خلک ما خام کې راځي خو په ما نه وخت سار مې مزدوری مې د ډیوټي لا بسمه سلور بجې به پاسمه نو په دې وجه مې چې کم دی نو ما خام ته نشي مثال دی خو تاسو خپه نشي او زه تاسو لخم دا پکې تر دغه جوړ شي ټریک دی پکې کې ټریک مطلب دا چې خلک په دی وانی او مای ګاډ اوس په سپیا کې شو مرا پری وته بوم پورشن اف مل ماونټینز ار پرمننټلی پروټیکټډ بای کنزرویشن استیمیټ هیل هوکې بس ما پور انګریزي مونږ لم ناراضي تاسو لم نظر زینو بس صرف په ګورو غوړې ونه پکې پرتی دی
کټ کړی دي کنه چې را پریوتی لارو کې او دا سټریټ ټریل دی په دې لار باندې ګوره کچا لارې دي پکې خلک پکې داسې زی راځي زه به لاړ شم او موږ گاډی باندې کوزیږو تاسو به دا لار وینئ کومه ته نور مخ مخ نو کنور مخ مخ نو بس بیا به تاسو ته چې کم دین زه په مخه خو وایم سیدا خو خم ده چې دا په دې ونه کې سره خطرې کړ خوراکي چې موږ ځان لرو شو کو کړ په خولې چې موږ شو کو چې په اخی کو داسې شی ونه را سب سې کړی دي او خا چې چیریز دي کاستراویریز دي هغه یو ملګری داسې لړو زما غو پسې داسې ورزم چې غره روان کم ځان سره ملګری مې روان کم بیا به غینه پس کم دینو تاسو ما سي روان داسې خپل چشمه چولې دي وسره کا کام دي کنه او خا یو سبله جوابوي سن انګریزي ونه سبله دا پکې مخکې ټریل دي داسې ټریل مطلب د پیدل تلو لار ده پکې خلک هم روان دي هغه دي وز خپل ملګرو لورزم زما چې کوم ملګری یو ما سره یو ملګری ګرځي کنه نو هغه مې ځان سره هغه مې کته چې هغه پیدا کمه نو وکیل خان به تاسو په ځنګلو کې ګرځي اور ځای کې ګرځي خو اول زما هغه ملګری دلته پکې مېلوي مېلوګان دي چې مېلو رانه نه خوړلې کنه چې هغه را پیدا کمه ځان سره چڼي وړي وي دې چڼي هلته هغه د پاسه خورم نو مې چڼي هلته خدای نه کې تواړو خو ګاډي کې اوخره کنه اسې هم موږ پلین کوچ را وستر پلین کوچ کې خوره یا غر نو سوکوزی ګو تاب بلاک را پولی نا غوی نزه به خورم دا کله مال لاس را پیرا رپی زه په لاندې لاندې روان او هغه ملګری راته داري میسج مکو یز دې ځکه مراشه او وریا زی وینا راشه کته دې کس وریا زی بیلی وینو انا کرسی په کې جوړ چې غره سر د پاسه کنه نو بنچونم دی پکې دلته خلک راځي پکنیک کوي پکنیک مطلب دا ځان سره خوراکونه وروړي او شیزونه وروړي ماشومان راولي خپل خپلوان راولي گاونډیان راولي کنه او کوم خلک چې خوخ یې ځان سره دته ته بل ویو ده او زما ملګری زما غاښنه دی طرف ته ده هاي کنه نو دې طرف ته تاسو له بوزما دا ګوت تاسو سپیم را اوسه دغه لګیا دي دا ځان ته داسې بوینه جوړ کړې په پوره علاقه کې ده چرسو بوینه کنه دا سې کول عدالت په ورجینیا کې چې کوم د چرس حلال دي حلال مطلب دا دی لیګل دي قانوني حلال نه مطلب هرګز مطلب دا یو نشم حلال نه دا نشي ډاکټر وی چې ټول چې کوم دنه ځه صحت د پاره خین دي او بخې ما خلو خو دا حلال دل مين دې په انګريزي کې وی کنه مطلب نو خو دې خو ور یزيدي او دې خو خلک ته ټولو او کاکا زوی لګیا دې ما سي خو روانه ده او زه تاسو دې ته بوزم یو زه خپل ملګری لمه بیا تاسو ګاډي کې کینو ما بیا تاسو بوزم دا لیک سکی دلته کې نیم خپه ناسته ځان سره څوک هم څوک ملګری نه لکه دون په شانتي ښه نو دا تاسو ګورئ بل طرف ته رالو مونږه خو مکه شانتي ویو د مخامخ چې کم دین په غرونو کې وریځي دي په غرونو کې موږ لس منټه ویډیو خو مې په داسې جوړ کړو نور په زیړی دی مخامخ بتاسه ځنګل کې ښکاري په ګرمۍ کې تاسو بالکل تک شین وي ښه خو زه دا وکړې زما وره بل میسج یو کوي زه ګاډي طرف روان شم ملګری مې وي سو پورې ملګری نه پیدا کړی تاسو لپاره دې ویډیو باندې زړه شین کما الله دې نکي خدای نکي او ګوره که ویډیو مو خخيږي خو ګوره دا ګوره خزل لپاره سیستم پروت دی کنه خلک دې کې خزل هم ورزي خصاپا دا ته ګوره دا لنجي کنجي نشتا اوکے ها آی کین ټیک یور پکچر اف یو وان یو وان او یو ګډ اوکے ثانک یو اول رائټ نو پرابلم اول رائټ ما وته که تصویر وباسه چې تصویر در زو باسه ما امور لور راغلی دي نن له یو بل تصویرانو باسي نو ماته چې نه دلته کې دا شیم دغه نسنج موبایل لار والی او تختی ځنګل کې بیا به چې ته ګورو موږ په منډه کې مخ ته کړی زه واپس زم خپل مرګ لبیا خبره تر کو نو ته په گاډی کې غرنه کوزیګم بیا نور خبرې کو یو سو منټه یکا کام ځان سره کاکی راوسته تصویرانو له وباسي او ځال مو سره رسیدم په بار رواني ما سام را باندې را ماته او ستوري خو مې ته خو دو ستوري مولید اجي سم چې ته نه اجي سه ورانه روښو ملګری مې چې کومو هغه پسې ور روان یم هغه ته ګاډي سره ده دا بیا له لنجر لنجر مطلب دا چې مسله ده کنه ها نو زه خپل پلان کوی تر علامه ملګری مړه روښو ورانه مې چې ته لړې ملګری مې په کې ویډیو کې ځان نه راوستل غواړي او مخامخ ډېر تیز نوار ده مونږ بلاندې کوزیګو خیر لګا ونه تلاره لګا ونه تر سره گزارو کې بیا به تاسو اوس د غر نه مونږ کوزیګو کنه غر چې کم دین نو د بورګه دا پاس کم چې کله مونږ د انور لګا پنا کو نور بالکل چې کم دین نو مونږ لا سترګو ترانه نو زی په دې کې چړیا ګرم ده بلو ریج پارک وین د څنګه مې تاسو بلو ریج پارک وی یاد کړ کنه او نور خورانه لګا ونه تبر شو اوس دې ونه پنا شو نو کی دې شي مونږ لک سی او دې وخت کې مونږه داسې زو کنه تاسو زموږ چې دا پارک وي موینه او بل ځنه ورته په دې غره کې میلوګان پکشته او سه پکشته او سکورل ریکون زنګلی سپي
دا ټول چیز نه پکې دا اوس مونږه کتا سو خیال کوي نو مونږه بلاندې طرف روان یو ما بالکل د ایکس لیټر نه خپل کړی او دا خبره د ایکس ری غ پلاستیک مې مچولې دا بلری کوم څه د چشمه ویل کیږي کنه چشمه خو مطلب د شیشې نه جوړي خدای مونږه غ ایکس ری والا شیز نه چولې غ ایکس ری چوب یو غ پلاستیک دلته تر کی هغه شی نه ملګری ته څه فرق خان دی کنه ما خبره فرق خان دی کنه د لارې فرق خان دی ملګری مې خان دی نو سیدا اوس به داسې ورشو او دمانه دو نور ملګری هم دی را سره دو نور گاډو کې دی دغه دی مخامخ روان دی مخکې تور گاډ دی او سپین گاډ چې کم روان دی نو دا ملګری دی ایم روان دی دا گاډ خو سره غدل ته زیاتره خلک چې راځي نو مخام کې راځي کله چې نور پریوسی یو لس بجو پورې دا پارک یا دا غر د لار کولوي به یو لس بجې دی بند کی یو لس بجې ځکه بند کی چې مطلب دا دی بیا تیار شي بیا ځنه اورم ډیر روزي نو دی بیا یری کې مو دا غي پور دا پارک دا کم رینجرز چې کم وی دی چې کم انتظامیه دا یا دی پارک ته تحفظ کین بس اړین دغه پوری ډیوټي بیا دار سره بند کی او ور سره چیک کی او ځې په ځې په کې ګیټونه لګی دي ګیټونه کته کی بند کی نو مونږه داري بس اوس روان یو لاندې طرف ته د غره نه کوزیږو غره دی کنه غار دی او وحید چکځه وی وی د غره لمن کې خلک چې د خټو مې کورږي وی نو مونږه نو اوس وځدار سمولی دل دا پکې چا تر پسې کاکار روان دي کني چې کلمې ته خو دلی کې دي چې تاسو یو وینئ بل طرف یو نظر تاوي کوم دا اوس به مونږه نورم لاندې ځو کنه نو تاسو به اوسو وینئ دلته کې پکې سټاپ کې دي سټاپ کې مطلب دا چې سټاپ ساين دی کنه دلته به درېږي یو نه خردي خو هم لاره تلې دا بلو ریج داون ټاون اټریکشن خو زموږ داون ټاون اټریکشن ته تاسو ته ما دغه سې کلی یا دولې خو نه ښکاري ته کاکارا پس را روان دی غم سپین دی ابو چې دا رقم ځنه راغلی چې دلته ډرایوینګ نور زی خو خیر تر هغه پورې سو پورې زلاندې کوشه وینې ما د غر نه خیر خیریت سره دی وخت کې مې غوګونم شي یاري کوي ځکه چې موږ دوه بار راغلی یو اوس ته وکی دی پاس په تاسو تاسو په ځنه نیم غر باندې نور ښکاری نیم باندې چې کوم نه پاسه غستن چې لګیدې دغه ځکه استوري تاسو چې ما کوم وو استوري به چې کوم دلته خوان کړو خدای تاسو ته مو وو چې دا چې کوم دین په نن نه تقریبا 100 او یا کال اړوان دي دا استوري جوړ کړی شوی دی او یا کال وو چې دغه تل لګیدې سوچ کوا 1949 کنه په کال 1900 کم 1950 تم کې دا په دنیا کې د خپل رقم دویم لوی استوري دی د خپل رقم نه ما مطلب دا دی چې د انسان لخوا جوړ کړی شوی دا بالکل لکه استوري رڼا کې لري نه په دې پوره علاقې کې ښکاري دلاندې تاسو علاقه وي دې ته ګورو ډیره پاره وي چې تاسو ورجینیا ته راشه او دغه استوري مونږ لیدو نو تاسو ورجینیا نه لیدلې او چې دا استوري مونږ لیدو ګوره زرا غلیم دلته چې کم دینو زو د نارت کیرلاین نه شمالي کیرلاین نه را تیر وته ما روانو ما کم چې تقریبا د دې ځنه 200 میله فاصله و اوس زما کور ته د دې ځنه تقریبا زکه تاسو ته ویم میپ ان کما او ډایرکشن ورکم ورګه ما ته اوس پته لګي زما کور ته وير ټو ګو هوم ګو هوم ته به موږ روان شو دا غار کې د غلطه کې تاسو خشي مې ولیدو اوه مېلو پکې ناشته ها غار کې مېلو نو دا سی یو تا زما کور ته ماته ویل کی چې تا ته 201 ډیر شمیل دي دلته دی وخت کې ما زیګار دا ویډیو که تاسو ګورئ کی دي چې لګ لیټ ګورئ دلته شلکم 15 بجې دي او ماته وی چې ته په خپل کور ته که په لار کې ونه درې دي گاډي ته خراب نشو خدای مکه اکسیډنټ ته ونه کو خدای مکه خدای مکه اکسیډنټ ته ونه کو یا اکسیډنټ ته چې دا شاندي کی سي پته نو ته به اتنی بجې به ته پورته راسې ما خامې اوس دی وخت کې 15 بجې دي دونکو دي شلمنټ کم نو حساب کوي چې دومره غنټې خو زما کور ته لاړه ا دې سره بچی کم دی دا خامار تیلومس کی ہے نا خامار ډیرونه بم سلیږي خامار کې وکارم راځي او دا اوس ګوره داخله کرا روان او په دې پارک باندې په دې غره کې خلک راځي دا ځې په ځې په کې سینیک ویوز دي دا لاندې علاقې په کې ښکاری په ټی په کې ښکاری سندونه په کې ښکاری ہے نا نو دا غي تماشوله تصویرانو لا خلک راځي بیا ځنې خلک چې کم دی نه پکې کې پیدل ګرځي نن سره خپل ګاډي راول یا نیچر ټریل باندې کنه نو کوم چې قدرتي لارې جوړې شوې دي نو هغه باندې خلک ګرځي تصویرانو باسي ځنې خلک پکې د مارانو لیدو لراځي ځنې خلک دلته خلک په پونو باندې پر دې ته ورخيږي پونې پکې دي او بل ځنې خلک چې کم دی نو سی وته خپل ځان سره هغه کورونه راولي ست چې ریزیدنشل ویکل وي په دې باندې ته یو ویډیو جوړوم بیا به تاسو وګورئ تاسو ته پته لګي چې ریزیدنشل ویکل ست وي نو د سره ته بل خبر هم راایل شو ځنې خلک ماته ته ډېر خبرې کوي ورته ویډیو زو پاس کوم او شروع کوم نو ځکه خبرې ډېرې کني مطلب دا زبر اندازې سره خبر کوم د نظر امینه کې مطلب مې دا و چې ماشا الله راته وای نو دلته کې فال ختم شو فال چې کم دی نو کم ته چې مطلب دا ونه پانی دوی اوس یخنی شروع شو یخ ته موسم یخ شو او سموده کې بچ کم نه په ځینې سټیټونو کې خو وری شي وي دلته بم وری وشي بیا با دا ور دا دغه چې کم نه نو دا علاقې سپینی پرتی وي او سرفراز چې کم سندرغاړ دغه وی چې کم نه نو سی وتا ته پاسه وری وری دی او زونو لمبې کولې کنه نو او ما وی جانان مې یو بلتا اشاره کولې نو دا چې چلې چې وری به شروع شي خو اشاره نه شي
روينوك او سپین پوستي خلک دي دي زره خو کې بل علاقه دا غيتا لنسهارت وي لنسهارت کې د ماسره خالص دریس لور سو پور دي پاره کې یو پولیس افسر دی اوس د دې غر نه همغه لاند را کوشو دارې دي ترالو اوس دا پورنه شروع شو دا غر لمن کې دا ټول پورونه نو زه به سوچې بو کې دي چې دا هیستوریک ټاون دی تاریخي کله دی دا او زیاتره چې کوم خلک دلته هغه سپین پوست دي سپین پوست نه زمما مطلب دا دی چې وایټ امریکن دي سپین خلک دي زیاتره اکثریت او لږ ډیر پکې خال پکې پښتانه مشته او په پاکستانیانو پکې شته دا ځکه وایم چې ما ځنی ملګریم زه پیژنم چې دلته دی علاقې پاتې کیږي نو دلته زرالم دا کور د کرایې لپاره خالي دي کړه چا پکاري چې ولې د لواخلم او د تستاب ساين د موږ بدل تو درګو ول باغ گاډي جی بیا په داس پین جی بیا په سي زما نمبر شي ماسي ثانک یو هنا ماسي ته ثانک یو ما او بس په دې پول وراله کې ما تاسو نه چاته تمه خلمه کنه تیر کوم یا ته دلته ودی کلی ګور سٹار مارکیټ سٹار مارکیټ مطلب دا دی چې د دکان چې کم دی هم د دې ستوري په نوم باندې سٹار ستوري ته وي کنه تاسو به پیژنئ ډیر خلک واسه ز خپل ځان خپل غاړه آزادول لپاره تاسو ته چې کم دی نو ځنی ټکی جباړم هم جباړم مطلب دا دی ترجمه کومه تاسو ته ترانسلیټ کومه تاسو ته پول دی لاندې کورونه دي او آبادی ده او دې ځته ډیر خلک چې کم دی په امریکا کې چې کم پاکستانیان افغانان پښتانه پنجابیان یا هند سره تعلق لرونکي خلک بنگلاديش سره تعلق لرونکي خلک یا د نورو قومونو د نورو ژبو خلک دي د چکر د پاره راضي او د لری لری ناراضي په ورځ ورځ سفرونه کوي چې دا ستوري وویني او دا علاقه وویني د دې علاقې خلک وویني او د دې خلکو سره مطلب د دې کلوړو وویني نو دلته راضي او ما تاسو په ویډیو کې راوسته تاسو ولیدل که سبا دل ترانه تاسو سو کوچې لکه سٹار لمبو زما ستوري لا تاسو به توای چې ستوري خو مونږ لیدل دي کنه یالا خیر دی ورولې کاکا زوی سړک راس کوي او مونږ به ورپسې ورو ورو د پیدل تون کې سړی سم رکا ده په غاړه بوته خامخا ودري هغه د ستغم لګیدل دي کوم نه نو اشاره مو ته لګیدل شي تر وړي شي کاکا خو ځان له شربت راغسته دی د ګوړې نه دی سټرابيري دی نو هغه مسکی او مونږ اوس هغه کتار ته ورغړو ما به شاته یو کاکا را روان دی او کاکا سره زویم ناشته ما ته په ګاډي کې ښکاری ما ته سم غوسه یې بچی دا سړی سکی لګیا دی موبایل سره مګوتی وی یو ګاډم چلی یو بس عجیبه غونده کار دی ستاسو د وجه